ما بلوز دی ملګرو ته په یو بیان کې دا خبره بیان کړه، تاسو ته بیا بیانوم او کېدی چې تاسو اورېدلي چې د انسان د ابتدا او انتها دی کې لږ سوچ وکړه، ژوند به دې راژوندی شي او زړه به دې راژوندی شي او هغه دې شي. کله چې موته دې دنیا ته رالو او د مور د خېټې نه راووتو، نو موږ د دې نه خبر وو چې کوم ټیم کې زه پیدا کېدم، څوک ولاړو ماته، کومه ډاکټره ولاړه وه، کومه زنانه ولاړه وه، د چا په لاس کې زه راوتی یم. دا پته موږ ته شتي نشتي که نه؟ دقه شان دا پته نشتي چې په قبر کې به م څوک کېږدي، هېڅ پته موږ ته نه لګي. اوس ګوره، زموږ خوا شاته ډېر ملګري ډېر خپل خپلوان دي، خو موږ ته په کې دا پته نشتي چې په دوی کې به کم یو سړی زما قبر ته کوزیږي، کم یو سړی به ما په قبر کېږدي. ابتدا انتها سوچ ورته کوه. ښه، بیا کله چې دا ماشوم د مور د خېټې نه راووتو، نو زر په ډاکترانو کپړه واچوله، لګړ دې پټې کوي. دقه شان چې د دنیا نه ځم خلک د باندې کپن واچي، لګړ دې پټې کوي. کله چې د مور د خېټې نه راووتې، ویلم به وایي چې سپا شي، هم دقه شان چې مړ کېږي ویلم به وایي چې سپا شي. د دنیا ته چې راغی، دنیا ته چې راغی، نو په څه باندې نه پوهېدو، ناخبره چې ځیم دقه شاني. ما یو فایده دا هم بیان کړې وه پای کې، د ماشوم چې دی دنیا ته راشي، که تاسو خیال کړی دا لاس یې موټی کړی دیسي، د ماشومان هم دا لاس موټی همیشه دیسي، کله پکې د پلار ږیره راونیسي او کله د مور ویښته راونیسي. اشاره ده دې ته، وایي ډېر حیرس دی چې دا دنیا به ټوله راجمع کوبه، او چې کله د دنیا نه ځي دا لاسونه دسې کوله او پراته وي، هېڅ پکې نه خالي چې لاړه وه، توله بیا دا لاس بندوه هغه کولاویږي، بندوه هغه کولاوي، او هېڅ پکې نه وو. لوی درس زموږ دپاره په دې کې پروت دی، لوی درس پکې پروت دی. ښه، کله چې موږ د مور د خېټې نه راووتو، د تیرو نه راووتو که نه، او بیا چې په قبر کې کېښودو، بیا یې تیرو ته کوز کړو، د تیرو نه راووتې او بیا یې تیرو ته کوز کړئ.